السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زہ دولت خان عمر استاد په خدمت کې ور به حاضر ام د نیو کلاس سره نن مشتي ا سلر وشتم کلاس د مایکروسافت ایکسل غا کچیر تاسو مې پر چینل باندې نیو یاست مې چینل سبسکرایب کیو د بیل آیکن او چې زموږ نیو ویډیو د ټول لر مخه تاسو ته در ورسیږي ها پر مشتي انسرټ ټیب په خیر سره ختم کی او نن مشتي راجو پیج لی اوټ لا پیج له اوټ بعد چې د ایکسل مین ټیپ چې د فارمولا سټیپ دی هغه ان شاء الله عزیز مشتي شروع کوو چې اکثریت سټوډنټ د فارمولو د پواجه باندې مایکروسافت ایکسل وي دا ډیر انټرېسټینګ بجوسې ان شاء الله مایکروسافت افیس سوري ایکسل کلاسونه مې سوي نن مشتي راځو پر پیج له اوټ باندې کار کولر کار ما کړی دی دلته ګورز مر سره څه کار موجود دی په دې کې نمبر دی نن دی پلار نن دی اردو انګلیش پښتو اسلامیات د میتا یو ریزلت کارت انداز باندې ما یو څه ډیټا لیکل دی په دې کې ار سړی د خپل انداز په خپل مطابق باندې یو ډیټا لیکل سي اول شی دی پدی کې تیمز دی تیمز دی کچیر راس مشتی دی دی دغه تیم زور بدلو یعنی داز مشت دی چکم دی شیٹ دی یا دی ورک بوکش کم تیمز دی مشت بدلو او دی زگی سخم مشتی دی تیم زور بدلو علی سدو تک مشت سرد سا سیمپلون موجود دی کورا تیسو گوری دی لر چینجز یعنی رنگ روغن پدی که نور یو شید تیمز کار ندی رنگ روغن چیچ نیس داگر دی فریدی دی زگی سخم تی آغا چکم یو خوشی آغا پر اپلای کولی سی سید دا اوس ګوره دلته په دې ځای باندې قسم قسم دي تی په اپلای کول سي چې تا کم یو خوښ ته هغه پر اپلای ک خو دا زموږ سره راځي کلر دي دلته زموږ سره افیس کلر ګری کلر دلته کلرونه بای ډیفالت جوړ شوی کلرونه دي ته کلرونه پر دې ځای باندې اخستل سي پر اپلای کول سي پر خپل دا باندې چې کم یو څنګه تا کار مې نه وایي کلر هغه پر اپلای کول سي بعد از مشتر دی فونت دی دا خط سٹایل چی دی دلتا گوره فیلال آفیس آفیس تو مختلف شا سٹایلون دی تا دیز اگیس خواهد سٹایلون چی دا آغا پر اپلای که ولی سی تا بعد از مشتر ایفیکت دی مشتر دلتا پا ایفیکت دی مختلف شاستا شاستا ایفیکت جور سی وی ایفیکت دی پر دی بندی دی دا اخصر لسی پر اپلای که ولی سی بل از مشتر را رازی مارجن مارجن وای و چیستا کم وقت چی تا پیج را پرنټ ہے لسته کې دا پاره به زرا سم ته کنټرول پی په کیبورډ کې و دا چې کوم د دې ځګي څخه در دې ځګي پر دا غیب تي او دا غیب تي دلته دلته پیج کې غیب تي دا غرنګ لاندې غیب راځي دې ته مارجن زوي دا مارجن سو سو دې دلته ګوره دلته په دا ځګي کې ماته ته په پرنټ کې مخکې د شوولې دي د لیفټ سایډ څخه ساتي د 0.7 د غرنګ د هرې خوا څخه 0.75 0.75 0.7 0.7 دا رنګ د دې سایډ څخه دا لیري دي د تکرازی کچیر مارجن چې دی فلال یندې پر نارمل انداز دی ته پر وایډ انداز پر نیرو انداز د دې ځګه څخه پر اپلای کې دلته خو معلومی جن کچیر ته د کنټرول پی وې دلته ګورز مشتر دا معلوم چې پر دا ځګه کوز مخ کې لیري وس نږدې دی د دې ځګه څخه هم ته مارجن چې دی هغه ادا کول سي د دې مطلب دا دی چې دا پیج را اوځي دا یعنی پر پرنټ باندې را اوځي دا دی دومره یعنی د دې ځګه څخه پرېږد دونه د ټاپ سره دونه د باټم سره دونه د سایډ سره شدا بعد په دې کې دی اورینټیشن اورینټیشن دا پیج چې د غوړه شیټ تي تاسو نه در معلومي چې بهرال کته چیرې دا پورټریټ انداز یعنی په جګ انداز باندې دا پرنټ را باسي په جګ انداز را باسي چې کا پر لینډسکیپ یعنی پرتا انداز باندې کې دی په پرتا انداز د را باسي اوس کته کنټرول پی او ته تاسو به در معلوم چې دا غوړه پرتا انداز دی د دې ځای کې څه هم تي دا پرنټ سایډ لینډسکیپ او پورټریټ باندې کولای شي مشتي مخکې ویلو په فایل باندې کې دغه بعد د مشتر سایز دی سایز د مایکروسافت یعنی دا کوم سپی دی سپی دی د بازار کې خرڅیږي د دې پارک د څوک لیټر سایز دی څوک لیټر سمال د دغه رنګا ټیب وایل د لیبر د لیکل د مختلف سټایلونه دي دا تقریبا به شي ډیر سپی سایزونه دي ار پیج سره خپل خپل سایز لیکل دي ګوره دلته 5 او زره به 11 یعنی یو لس انچ او اتنیم انچ پراخه یو لس انچ اوږده
اوږده چې دا د مثال د دې سپې سایز دي. دغه رنګه ډېر خلک چې دي هغه پر لیټر باندې کار کوي، ډېر پر لیګل باندې کار کوي، لیکن اکثریت پر اے فور سایز باندې کار کیږي. نو اے فور سایز اکثره دی سلیکټ وي. د دې بله طریقه دا ده چې د دې ځای څخه هم مشتی لیټر سایز مختلف سایزونه د دې ځای څخه سلیکټ کولای شو. پیج لی اوټ کې بل زموږ سره پرنٹ ایریا ده. سیټ پرنٹ ایریا څخه مقصد دا دی، ګوره دا اوس فیلاله که زه چیرې پرنٹ ایریا ووم، دا خط ما د دې ځای څخه ګسره کاپي کړي. دغه رنګه زه به راسم، سوري، د دې ځای څخه به دا کاپي کړم. کنټرول سي، کنټرول وي، کنټرول وي، کنټرول وي، دغه رنګه پسې ځه. کنټرول وي، کنټرول وي، کنټرول وي، کنټرول وي. دا مطلب ما مشتی ډیر کار کړی دی، لرنه دی مثال به خیر ډیر کار سوی دی. په دې کې بعض اوقات زه غواړم چې زه مخصوص ایریا پرنټ کړم، تر اوسه د دې ځای څخه هغه ایریا سلیکټ کړ چې دا اوس ګوره پرنټ چې دی دا وخت زه دې خواته تاسو غور کړی. زه به دې لږ داسې زوم اوټ پې کړم، دا پیج پیج به زه دې لږ زوم اوټ کړم. ګوره دغه ساینونه دي، ګوره دا لیک چې تیر شوی دا پرنټ ایریا وي. دستا پیجز چې دی دا جلا پیج، دا جلا، دا جلا، دا جلا، یعنی دا پیج دغه پیج به در اوسې دې ته پرنټ ایریا وای. که ته بای ډیفالت په خپل مرزي باندې پرنټ ایریا سلیکټ کړې چې د دې ځای څخه در دې ځای پر چې دی پرنټ ایریا سلیکټ سي، تر اوسه دې ځای څخه سیټ پرنټ ایریا باندې کلیک کړ، دغه به پرنټ ایریا سلیکټ سي. اوس که زه کنټرول پی وم، صرف هغه ایریا چې ده دا به مال را پرنټ سي. دا زما سره د پرنټ ایریا و چې در کوم ځای پر ما خوښه و، یعنی زما خوښه و در هغه ځای پر زه دا پرنټ ایریا چې دا راباسلی شم. دا پرنټ ایریا د ختمېدو لپاره تر اوسه په دې ځای کې کلیر پرنټ ایریا باندې کلیک کړه، دی به پرنټ ایریا سلیکشن به ختم شي. دغه بعد زموږ سره دی بریک. دی بریک پیجز موږ ته مخکې په مایکروسافټ ورډ کې په ډیټیل باندې ویلو. دلته هم د دې ځای څخه ګوره، دلته پیج بریک راځي، د انسرټ پیج بریک پر دا ځای باندې زه کلیک کوم، دا اتوماتیک بل پیج دا اوړي. دغه رنګه که زه بیا پر هغه ځای باندې ګوره، دلته ولاړ یم، د دې ځای څخه راسم انسرټ پیج بریک. دا خو ګوره د موږ ته سره پیج بریک په دې ځای کې دونه مثال کار نه کوي، خو البته که چیرې د دې ځای څخه دا پیج بریک تیر مو پیج بریک و پیج بریک ختم شي، خو البته دا په مایکروسافټ ورډ کې په شان داس باندې بنسبت در مایکروسافټ اکسل کې دلته پیج بریک کمانډ اکثریت دونه مرتي ته کار نه د ریسیټ آل پیج بریک چیر چیر پیج بریک کې یوز سوی دا ګرځا ریموو کې. دغه بعد از مشر سره بیکګراوند دی، بیکګراوند کې چیرې مشتي وګورو، دا اوس پر فلال ساده بیکګراوند دی. زرا سم دلته پر بیکګراوند باندې کلیک کوم، یو تصویر غواړم چې ما سره په بیکګراوند کې موجود وي. دا ټوله شیټ په بیکګراوند کې چې دی تصویر د لراسي سیس دا بیک گراوند. دا غبا د زمر سره دی پرنٹ ټایټلز. پرنٹ ټایټلز د مقصد دا دی ګور د زمر سره دا د دا ټیپ چې دی دا پر د سپی پر یعنی شروعات پر درو ګور ز چې کنټرول پی اون د تمال راځي. اوس ګور څو سپی دی ټوټل نو وی سپی دی. زرا سم پر پیج اونه کزه پرنٹ ایریا دی وی کم دا پشتن را سکی چې کم ایریا چې د ستا پرنٹ ټایټل دی زو تم به دا کالم چې دی سوری دا روچ د دزما پرنٹ ټایټل دی، یعنی دا پرنٹ هیډ دی چې په سر کې دی. وای بیا دویم اپشن دا درکې چې یاره دغه چې کوم دا ټایټل دی دا هیډ پرنٹ ایریا چې دا سوری یو خود پرنٹ ایریا د دغه سوری مش خوښه چې مثال دا پرنٹ ایریا کوم د دې ځای څخه زه غواړم چې دا پرنٹ ایریا چې دا تقریبا د دې ځای څخه در دې ځای کې پرې دزما د پرنٹ ایریا دا پس ما څه پښتنه کوي چې ری روټ ریپیټ ایر د ټاپ. دغه دی وای وای کچیر ته دا غواړي چې دغه صفه یعنی دغه دا اوله لیکه دی پر ار صفه باندې چې دغه مخ پرټ و دا صفه باندې په سولو صفه باندې دا ستا کار موجود دی. که ته غواړي چې د اوله خانه چې د دارو نمبر نن دا دی پر هر خانه را کوزه تر اصل پر دې ځکه باندې هغه رو په لاس ورکه چې کوم رو سو تم دا رو چې دا دی دا ار پیج په شروع کې راوځي. که دغه رنګه کته غواړې چې کالم چې وي دغه کالم چې دی دغه دی هم د پیج په دغه کې راوځي ته دا کالم ورکولی شي، خو البته کالم ډېر خلک نه ورکوي.
که زه اوس اوکې کلیک کوم دا واس کوم که زه پرنټ له بیا راسم هر وخت چې زه مثال بل پیج له راسم ګوره د هر پیج په شروع کې به دغه اول لیکه یعنی لازمي موجود وي. که زه چیرې راسم په پرنټ لی اوټ کې د دې د پرنټ ایریا چې ده دا ریموف کوم ختم یې کوم دا به بیا مړله نه راځي. اوس ګوره زه د کنټرول پی ووم دلته راسم په دې کې په دویم کې نسته. دا به تاته نشانی چې دا لیکه په کوم نامه باندې روانه ده، دا په کوم نامه باندې روانه ده. که چیرته په پیج دی اوټ کې د دې سره پرنټ ټایل باندې کلیک کې او ساتھ ساتھ ته کالم په لاس ورکې یا رو په لاس ورکې. زه غواړم چې کالم هم په لاس ورکوم، ته دغه کالم هم په لاس ورکولی شې چې دا دې هم راوځي. کوم وخت چې ته اوکې کې کنټرول پی اووه دلته بدله راشي دا ټوټل ګوره. اوس پر هر یوه باندې دا اوله صفحه هم موجوده ده او دا دویم دغه اول لیکم دا کالم هم موجوده دي رو هم موجوده ده. پر هره صفحه باندې بیا تاله راوځي. داغه سره سره زموږ سره د په پرنټ کې کم کم شان غواړي چې پر پرنټ کې درا اوزي. ګریډ لاین چې دی ګریډ لاین دا لیکي دا غواړي چې را اوزي. زو تم یاده خو اکثره وخت پر پیج باندې خلک نه را باسي او داغه بعد بلیک اینډ وایټ کې را باسي او سات سات که زه غواړم ډراپ کوالټي په کمزور کوالټي کې دا خط را باسي او سات سات زوم چې د رو اینډ هیډینګ چې دی دغه هم پر را اوزي. دا مثال ای بی سی دا نه دی دغه و دغه یک دو تین دا دی غواړي چې پر را اوزي. دې ځای کې څخه ته دا اوکې کولی شي او سات سات ډاون تن اوور. مطلب که چیرې اوس ګوره پر دا باندې ولاړې دا د صفه اوله دا بیا لاندې بیا لاندې بیا لاندې دارنګه صفه پرنټ کړي. که چیرې اوور دن دن ډاون مثال اوله وار لوړې صفې کوي بیا لاندې صفې کوي بیا لاندې صفې کوي دارنګه بهرحال بای ډیفالټ دی پر ډاون او دن اوور باندې ولاړې پر دا باندې. که ته غواړې چې کمنټ چې دي د کمنټ مثال کې په کې دغه کې چې پرنټ سي خاله د دې کې څخه اینڈ د اینڈ اف شیټ غواړي چې په شیټ په اخره کې دغه سي ایز ډسپلی اون د شیټ یعنی چې پر ډسپلی اوس فلاله موږ کمنټ نه دی اخیستی. که چیرته غواړي چې د کمنټ کې دې ځای کې موجود دی هغه دې د پیج په اخره را اوزي یا چې پر کوم ځای باندې ما کمنټ کړی هلته دې را اوزي دې ځای څخه د کولی سي سات سات چې په پیج په سیل کې په کوم خانو کې یعنی ایرر موجود دی دا ایرر ته دې ځای څخه فلاله یعنی ډسپلی هغه بیا په پرنټ ایریا کې راوځي. اوکې کم بیا به چې تا کوم سیټنګ ورکړی دی به پر هغه سیټنګ باندې تاله خط را باسي. ښه اوس موږ ځو دا به دې لږ زه خط ختم کړم. ښه دغه بعد زموږ سره د کالم ویر دی دا کالم ویر چې دی دا اتوماتیک دی ګوره. که چیرې سوري د پیج دی دا د پیج ویر چې دی اتوماتیک دی یعنې چې کوم وخت را اوباسي په پیج باندې. اوس فلاله زه غواړم چې مثال زه پر پیج باندې یعنی یو پیج پر یو پیج باندې ته پر یو پیج را بسلی چې تری پیجز مثال چې په کوم وخت دی ویر چې کوم دی دا ګره تری پیجز دی دارنګه ته پر ار خپل دغه باندې ورته سټول سي لیکن اتوماتیک بای ډیفالت څنګه یي ته دې ځکه څخه هغه باندې کول سي هایټ غواړي چې یعنی دا کم دا خط چې دا کم دی دا ته پر یعنی څومره څومره غټي مثال لکه تور پر پیج باندې را باسي دا د یو پیج په صورت باندې را وځي که د دوو پیج په سایز کې که د درو پیج په سایز کې هغه ته دې ځکه څخه کوي سي بای ډیفالت دی دی اتوماتیک پر هغه اتوماتیک باندې د لیکته زوم لیول هم ته ورته سیټول سي. هغه بعد شیټ رپ رائټ ته دې ځکه څخه مو شیټ لیفټ رائټ کول سي مکه د دې خاصه مشتي خط کې وس مشتي د دې خاصه ام خط پر لیکل شي. هغه بعد از مشتره د ګریډ لاین چې د ښکارا د دې ځکه څخه پټول سي. هغه رنګ از مشتره پرنټ ایریا چې د پرنټ د کچیر ز پر پرنټ باندې کلیک کوم د ګریډ لاین چې د بیا په پرنټ کې راوځي کدا او کیو پرنټ کې راوځي کنه نه راوځي. هیډینګز چې دی هیډینګ فلاله ښکارا دي دا ګوره ای بی سی دا او 1 2 3 دا اوس فلاله ښکارا دي ته دې ځګه ز اف کول سي او اون کول سي. کچیر پر پرنټ باندې دی کلیک کې دا بیا په پرنټ کې هم راوځي. هغه بعد از مشتر برنټ پرنټ دی دا مشتي په پکچر په کلیپ آرټ په دا ګورو کې ویلي خو د دې ځګه څخه بیا هم زبطی ته یو شی لږ د سیمپل په خاطر د پاره بیزه وتیته یو څه درته دغه کوم. اوس ګوره که چیرې موږ ته لی اوټ ټیبل راسو د برینک څخه مراده ګوره دا شاته دی
دا زه برینګ فارورډ راوستلی سم، دا اوس ګوره مخته رالی، لیکن در دې مخته نه دی. که زه بیا راولم مخته د دې ځای څخه راځي. که زه چیرې دلته راسم په دې کې برینګ ټو سوري سینډ بیکوارډ یوم، دی شاته ځي، سینډ بیکوارډ یوم، بیا در بله شاته ځي. که زه راولم چې دا بالکل پر ټاپ باندې راشي، ته دې ځای څخه دا پر ټاپ باندې راوستلی شي. دغه رنګه ته سینډ بیک دی بالکل در ګردو او شاته راوستلی شي. سلیکشن پین دې ځای څخه تا کوم تصویران شان اخیستی، دې ځای څخه تا اف کولی شي، شو کولی شي. دا تاسو سره ټوټل موجود دی. دغه به زموږ سره الاینمنت دی، دا زموږ سره پر پیج باندې، دا پیج دی، پر پیج باندې ستا دا ستا چې کوم دغه دی، دا پر پیج باندې پر کومه حساب باندې راولی تی دې ځای کې صدق کول سي. بهرحال دا دلته په ورډ کې صحیح کار کوي. دلته خو اکثر اوقات شیټ کارډ دی چې په کوم ځای کې باندې راولی تی دې ځای کې څخه آن کې نه سات سات ګروپ دی. ګروپ د دې ځای کې څخه ته دا سلیکشن کولای شي. د ګروپ سلیکشن وکړه، بیا دا ګروپ کمانډ آن سي. دلته ګروپ کولای شي. اوس دا کړه، یو څو کچیر اف کولای غواړي، ان ګروپ باندې کلیک کړه، ان ګروپ پسې. دغه بعد روټیشن دی. روټیشن چې دی د دې ځای څخه مشتي روټیشن ورکولای شو، مرټیکل پلیف مختلف او سات سات د دې ځای څخه مشتي روټیشن ورکولای شو. دا اوس مشتي د پیج د اوټ ټیپ. ان شاء الله عزیز سبا به مشتي فارمولاز له اوړو. دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان.